د ننګرهار په سور رود ولسوالۍ ککړک سیمه کې د جمعې په مازیګر سه پر دوه ځانګړو ځواکونو پر یو ډاټسن ډوله موټر هوایی برید کړی چې په پایله کې د یو ماشوم په ګډون اته تنه وژل شوي دي. ځایي خلکو د وژل شویو کسانو مړي د اعتراض په توګه د سور رود ولسوالۍ ته راوړي وو او وایي وژل شوي کسان ملکي وګړي وو چې له بازاره کور ته د تګ پر مهال ویشتل شوي دي. د دوی په خبره لومړی هوایی برید شوی او وروسته زخمیان په ډزو ویشتل شوي دي. په یو ډاکشن شخصي موټر کې ناست وو او په سرک روان وو چې دوه تیاری را پیدا شوې یوې تیاری پرې انداخ وکړو چې کله انداخ وکړو دغه ډاکسن یې ویشته. هغې نه بعد چې ډاکسن یې ویشته ټول عام ولس پرې خبر شو چې تیاری ډاکسن یې ویشته خو غوغا جوړه شوه. نورې تیاری کېناستې لږ وړاندې چې کله نورې تیاری کېناستې دا خلک ډېر زیات خوشحاله شو سیرا خلک خو زخمیان دي او اوس بیا دا تیاری ځان سره جیک کې او درملنې دپاره به ویسي او هغو دغه خبره بله لکه سرچپه کړه او بس چې کله راغله دغه زخمیان بیچارهګانې پاک ویشته او شهیدان یې کړه. دا خلک بېګناه خلک او ملکي خلک او دغو سره ډېر کلک واشیتوب یې ورسره وکړ. دا خلک به شهادت ورسول. دا خلک باید چې موږ او تاسو مسؤلین په دې باندې یو فکر وکړي او باقي مانده دا پېښه را مابین ته نسي. دغه خلک کوچیان وو او د ډېر وخت نه دلته تقریبا ډېر څلوېښت کالونه دلته موږ سره اوسېږي. موږ ګاونډیان هم دي او کلیوال هم دي. د هیچا سره ناسته پاسته نه وه. کوچان دي. دا اوس یې مېږې پاتې دي. سل مېږې پاتې دي. سل یو لیوانی ورورې پاتې شو. یو سپین ږیره پلار یې ده هغه پاتې شو. که څه هم د ننګرهار والي وینا ته ولاخو ګړی د برید موخه د وسلوالو طالبانو په نښه کول یادوي خو وایي یاد برید کې د یو ماشوم په ګډون اته تنه ملکي وګړي وژل شوي دي. متاسفانه په دې کې د یو ماشوم په ګډون اته ملکي وګړي شهیدان شوي وو. اصلا په دې سیمه کې تر دې وړاندې په ځلونو وسلوالو طالبانو له خلکو څخه په ډېر ناروا توګه باندې پیسې اخیستې او هدف هم هغه وسلوال مخالفین وو. بل لور د ملي امنیت له صفر دوه قطعې څخه رسنیو ته په رالېږل شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې برید د دوی لخوا شوی او د وسلوالو طالبانو یو قومندان خوارزاک په ګډون نهه تنه دولت ضد وسلوال وژلي دي. همداراز د وسلوالو طالبانو ویان زبی الله مجاهد بیا په خپل ټویټر پاڼه لیکلی چې برید پر ملکي خلکو شوی او په پایله کې یولس عام وګړي وژل شوي دي.